موجود کړم زه د پیدا کړم د هغې نه پس د بې شمېره نعمتونه را کړل چې پیدا شوې او عقل فکر یې درله درکړ نو د عقل فکر باندې دې شکر ادا کا ستا په دې دماغ کې یو نظام الله جوړ کړی دی او ستا د دماغ ته په یو سکنډ کې د دې ټول بدن نه 1,00,000 پیغامات رسیږي د خپو د دې ګوتو نواله تر د سر ویښتو پورې د دې ټول بدن نه نري نري رګونه راجمع شوي دي او ستا د ملا په دې تیر کې دا ټول تارونه تللی دي دا نری نری رګونه او دماغ ته رسیدلی دي او په دې یو رګ کې د هر طرف نه پیغامات دماغ ته رسی نو په یو سکنډ کې ستا دماغ ته 1,00,000 پیغامات ورسیږي او بیا دغه دماغ هر یو لزان جواب ورکوي زه ته پیاړو خبرم نه چې موږ سره دونه نظام شته اوس که په دې نظام کې خلل راغی نو بنده بیمار شو که دا یو دماغ د کار پرېښوده یو دماغ نور به ښه غټ پټې ښه خوراک سکاک کې ښه ګرځېدل کې ښه لیدل کې ښه خبرې اورېدل کې خو دماغ د کار پرېښوده نو ډېر به خشته ښکاري خو خلک وایي دا لیونی دی هر څوک بل ستا په حال افسوس کوي دا فلاني دماغ کار نه کوي نو لیونی دی نو عقل یې نشته نو ته شکر وباسه یا الله شکر الحمدلله چې زه د روغ جوړ پیدا کړم زه لیونی نه یم که دا یوه ژبه درنه واغېسته نو ستا په زړه کې بې شمېره خبرې دي د هغې اظهار به بیا په څه کوې بیا په لاسونو هغه اظهار نشي کولی په غوږونو په پوزه او په شونډو په لاسو په خپو باندې هغه د زړه دننه خبرې هغه ته نشي ښکاره کولی خو ژبه الله در کړې ده نو په دې ژبه ته اظهار د ما فی الضمیر کې ستا په زړه کې د خوشحالۍ خبرې دي ستا زړه کې د خفقان خبرې دي ګیله معنه ده شکریا ده دا ټول ستا په دې ژبه باندې راځي په دې یوه ژبه کې 3,000 خانې دي وړې کندې دي پکې په دې ژبه کې او ستا خولې ته چې کوم شی ورغی هغې کندو ته ورسېده او په دې کې یو لیباټري لګېدلې ده او فورا دماغ ته لاړ شو دماغ ورته وایي دا شی چې خولې ته دې واچو دا خوږ دی دا پیکه دی دا مالګیجن دی دا بې مالګې دی دا یخ دی دا تود دی 3,000 خانې پکې دي پوزې ته خیال وکړه ته خو په هوا تیرې او ساه اخلي او د ګرمه هوا د دننه بار را اولي خو دې کې خوشبو بدبو وغیره دا نظام د الله در کړی دی که دا پوزه دې خرابه شوله ته به خو خراب شي څو پېژنې خو بس خولې ته واچوه دا ټول الله پاک نعمتونه دې بندیانو له ورکړي دي په دې نعمتونو باندې به د الله شکریا ادا کړي چې شکریا دې ادا کړله لئن شکرتم لازیدنکم الله به دله دې کې ډېر برکتونه واچوي په لږ وخت کې د دې ټولو نعمتونو نه به ډېره فایده واخلئ لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم او کنه بے قدری دې وکړه د دې نعمت د قدر اونکه شکر دې ادا نکړه ان عذابی لشدید الله وی بیا مې عذاب سخت درنه به والما دا نعمتونه بدن والم نور باندې درکوم الله دې د عذاب نه وساتي په هر نعمت باندې د الله پاک شکریا ادا کا او ګیله د خدای نه مکوا یو بندو